تازه خبر د امریکا ولسمشر جو بایدن د حماس مجاهدینو د بشپړ لمنځوړلو خبر ورکړی. په اړه د افغانستان د اسلامي امارت مشرانو سخت غبرګون ښودلی او ویلی دی چې انشاء الله ډیر ژر به زموږ د هیواد مجاهدین د فلسطین او مسلمانانو مرستې ته ځان ورسوي. دا چې جو بایدن ولی د حماس مجاهدینو د بشپړ لمنځوړلو خبر ورکړی په اړه د افغانستان اسلامي امارت چارواکو څه ویلي بشپړ حال را سره هم دغه روانه ویډیو کې کتلی سئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، مشال پریس یوټیوب چینل ته مو هرکلی کوم. بایدن وایي حماس باید له منځه یوړل سي. تلو نیوز په خپل ویبسایټ کې لیکلی دی د امریکې ولسمشر جو بایدن د اسرائیلو او حماس ترمنځ د جګړې پر زیاتوالي او د امریکایي چارواکو له ګواښونو وروسته ویلي چې حماس ډله باید له منځه لاړه سي، خو د فلسطین د جوړولو لپاره باید یوه لاره شتون ولري. هغه له سی بی ایس رسنۍ سره په خبرو کې له ایران څخه غوښتي چې نښته دې نه زیاتوي. رویټرز د فلسطیني چارواکو په خبرو راپور ورکړی چې تر دې مهاله 2680 تنه وژل سوي، چې د دغو شمیرو څلرمه برخه ماشومان دي. په راپور کې راغلي چې ښایي د دغې مرګ ژوبلې شمیرې زیاتې سي. دا په داسې حال کې ده چې اسرائیلو د حماس ډلې د وروستیو اتو ورځو د سختو بریدونو په ځواب کې چې د 1400 اسرائیلي وګړو د وژنې لامل سوی په غزې هوایي بریدونه پیل کړي دي. په غبرګون کې تازه نن د لوګر ولایت د خروار ولسوالۍ اوسیدونکو د غزې په تړانګه د اسرائیلو د بریدونو په غبرګون کې لاریون وکړ او له نړیوالې ټولنې وغوښتل تر څو په اسرائیلو فشار راوړي چې د غزې په تړانګه خپل بریدونه ودروي. لاریون کوونکو ویل هغه ظلم چې د فلسطین پر خلکو روان دی انشاءالله زموږ مجاهدین به ورځي او دوی به وژغوري. یو بل تن مجاهد هم وویل د مسلمانانو له وژلو لاس واخلئ، د مسلمانانو پر وړاندې خپل ظلم او بربریت بند کړي، موږ له دوی سره هر ډول همکاریو ته چمتو یو. یو تن بل مجاهد وویل که اسرائیل خپلو بریدونو ته دوام ورکړي نو دوی چمتو دي چې له حماس ډلې سره یو ځای او د اسرائیلو پر وړاندې وجنګیږي. نظر محمد مطمئن هم وویل عرب دی عجمو ته د فلسطین د ګټلو لپاره لاره ورکړي. د فلسطین په پلوي د افغانستان د اسلامي امارت یو مخکینی مقام او مشهور مطبوعاتي مبلغ نظر محمد مطمئن له عربي هیوادونو وغوښتل چې غیر عربو یا عجمو ته دي د خپلو هیوادونو پر خاوره لاره ورکړي چې د فلسطین د ګټلو لپاره سیمې ته ځانونه ورسوي. د فلسطین د جګړې په شروع کې د افغانستان اسلامي امارت هم پر غزه باندې د اسرائیلو هوایی بریدونه وغندل او له نړیوالې ټولنې وغوښتل چې د اسرائیلو دغه بریدونه ودروي. داسې اوازې هم سته چې افغان مجاهدین د غزې تړانګې ته د سفر په حال کې دي. قدرمنو لیدونکو، د ویډیو له کتلو مو نړۍ مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبرې مطالبو لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړي. تر بیا او بلې ویډیو، ښه وخت، ښه چاري. د الله پمان.